سلامونه هر سړی خیبر پختونخوا ته او د خیبر جرګې ته په تمه دی چې یاره دې به څه نتیجه راځي، څوک وایي چې دا به کامیابه شي، څوک وایي چې ناکامه به شي. خو تاسو ته د پته یې مزاحمت د قوم د ادارې د وګړو د هر چا چې کوم دی په دې کې د بقا د ژوند دی. ما یو ویډیو کتلې وه ډېره پخوا د مزاحمت اهمیت یې بیانوه. پای کې داسې و چې استاد یو جنۍ د کلاس نه پاسي او ورته یو ځه غوسه ورته وکړي. هغه ورته چې ما څه کړي دي، هغه ورته چې خبرې نه اورلیدل غواړم، بهر ته وځه. هغه وزي د استاد اولنۍ ورځې ټول خلک داسې یو بل ته ګوري چې داسې چلو چې دا یې په څه باندې ویشته. بیا استاد په اخره کې خلکو ته دا وایي چې که تاسو چېرته مزاحمت کړی وی، تاسو پروټیسټ کړی وی، تاسو پوښتنه کړی وی، تاسو به حق ادا کړی و چېرته دا زموږ د کولیګ زموږ د فیلو ته ولې ویشته. خو چونکې تاسو دا تپوس ونه کړو، دا پوښتنه مو ونه کړه، نو دغه شانتې یو خص خاص کسان چې کمی هغه مټور کېږي، هغه زورور کېږي، هغې نه د هغه د انډر چې کوم علاقه وي یا چې کوم اداره وي د هغې نه خارې ناپروسان جوړېږي. بیا څوک دا تپوس نه کوي چې یاره زما حق سره زما حقوق څه دي. هر سړی یریږي، هر سړی په دې باندې یریږي چې یاره سبا به چې کوم دی ما وباسي. نو که تاسو چېرته خپل احتجاج ونه کوي، پروټیسټ ونه کوي او تپوس ونه کوي دا خپل حق باندې، کس یا هغه اداره دومره مټوره شي چې نن د بل کس سره زیاتی وکړئ د کلاس نه ویشتو، خو سبا ستا نمبر هم کیدلی شي. او هغه هم دغه شانتې دغه رنګې چې بغیر څه جرمه بغیر څه ګناه. نو دغه رنګې دلته هم د ډیرو خلکو حقوق ضبط شي او ضبط کیږي. اوس مزاحمت د قوم بقا ولیده. هغه ځکه ده چې دا چرګ نه، زه اکثر دا مثال ورکوم چې چرګه ډیر د بېغیرتوب نښه ده. او هر سړی چې بل ته مثال ورکوي چې یاره ته ډیر زیات بېغیرته وي د چرګې بچیا. خو چرګه چې هم کله په ته انسان په چرګې پسې منډې وي اوس غلی یې، خو دا چرګه په هم انسان پسې را وګرځي او ځان ورته ببر کړي کنه، د انسان په دې زړه کې لږه یره راشي او دې لږ ویریږي. دغه یره پیدا کول ډیر زیات ضروري ده، ځکه چې کوم مټور خلک دي، مټور ادارې دي، هغه خپل دهشت داسې خور کی چې هر سړی بیا په یره کې بیا د خپل حق د حقوق چې کوم دی هغه بالکل تمه پرېږدي، تپوس پرېږدي. خو که دا اور ستا په ګاونډ کې په بل چا باندې بل شوی دی یا بلیږي او ته یې تپوس نه کوې، ته یې مزاحمت نه کوې، ته پوښتنه نه کوې، نو سبا له دغه اور ستا کور ته به خامخا راځي. ځکه هغه کس به دومره مټور شوی، دومره به زورور شوی چې هغه به دا خپل حق ګڼي چې یاره په چا باندې هم څه کول غواړي کولی شي، ځکه ته زورور یا دا مظلوم دی، دا مجبوره دي. د قانونو په د نړۍ کې د جرګو ډېر زیات اهمیت دی. د پښتنو یو رواج دی جرګه مشوره، او اوس ورته په انټرنیشنل میډیا کې ځای په ځای خلک وایي کانفرنس فار پیس. دا کوم چې ښه ملکونه دي هغه چې داسې څه اکټیویټي کوي هغې دپاره اربعو کروڑو روپۍ ولګوي، ښه په پیسي هوټلو کې په هواګانو کې. تاسو وګورئ په دې شړو غرونو کې او په دې بغیر بجلی نه، بغیر اوبو نه، بغیر خوراکونو نه دومره پښتانه را یو ځای کول چې هغه صرف درې ورځې دا خبره واوري، دا په خپله یو ډېر غټه کامیابي ده. او د مزاحمت چې کوم مقصد و هغه آلرډي پوره شوی دی، جرګه آلرډي کامیابه شوې ده. که دا جرګې باره کې دا ویلی کېدو چې یاره دا به نه کیږي، دا به دلته نه کوئ تاسو، باغې لپاره مختلف حربې استعمال کړي، خو چې جرګه وشوه د اوسه پورې وشوه، مخکې څه نتیجه راوځي څه نه راوځي وروسته خبره ده. خو دا هم د مزاحمت هغه خپل شکل و چې هغې کې دی کامیاب شو. نو پوره هم نه اوسئ، ځکه که تاسو هر قسم مزاحمت ته ځئ به کامیابي راوړي، خو که څوک پکې هم تشدد طرف ته لاړل نو هغه به بیا خرابتیا راوړي، یا به د دې هغه غوړ مقصد دی هغه دقیق. که تاسو ګاندي ته وګورئ، که تاسو باچا خان ته وګورئ، نلسن منډیلا ته وګورئ، څومره چې چوت لیډران دي هغو ته تاسو وګورئ، دوی مزاحمت کړی دی په مختلف شکلونو کې او خلکو د ښودلي چې مزاحمت څنګه کیږي او د دې اهمیت څه دی. د هغې د وجې د قومونو بقا چې کوم ده هغه بیا شوې ده. خو که کوم کس پکې انتها پسندۍ ته تللی دی او انتشار پسندۍ ته تللی دی او هغه پکې جنگ شدت شر غوسې ته تللی دی، هغې د وجې هر څه وران شوي دي. نو پر امن اوسئ، خپل مطالبې د خپل خلکو د خپل واکدارانو د ادارو مخې ته کېدئ، خو جنگ ته شدت ته انتها پسند ته به چرته هم ددئ. او جرګه آلرډي کامیابه شوې ده. پهلو الله مسپارم، سلامونه.